بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه خبره کوو په اکسیجن باندې. ٹھیک شو؟ مونږ د ایر په باره کې مونږ شروع کړل. مونږ وایو چې په ایر کې ډېر شي ګیسونه دي. د نایټروجن په باره کې مونږ وایو. نن به مونږ وایو د اکسیجن په باره کې. اکسیجن چې دا یو ګیس دی. ٹھیک شو؟ زمونږه د ځناورو او نور ژوندي څیزونه داسې دي چې د هغوی د ژوندي پاتې کېدو لپاره دا ګیس چې دی دا ضروري. اوس په هوا کې ډېر شي ګیسونه دي. هغه زموږ بدن ته نه ځي. د هغې وجه څه ده چې د هغې مقدار زموږ په بدن کې پوره دی. خو زموږ بدن له د اکسیجن ضرورت دی. د اکسیجن د هوا نه راځي او د پوزې په ذریعه باندې زموږ بدن ته ځي. ٹھیک شو؟ دا چې کله زموږ بدن ته لاړ شي او موږ خوراک وخورو دا د هغې خوراک سره ملاویږي او موږ له طاقت راغلي. ټیک ده؟ اوس دا اکسیجن د دې خصوصیات څه دي او دا موږ استعمالو په کوم ځای کې نو ما لیکل دی پراپرټي خصوصیات دي. دا چې ګوي څلور خصوصیات ما دې لیکل دي. اولنی ما لیکل دی کلرلیس. کلرلیس مطلب دا دی چې د دې رنګ نشته. که فرض کړه د دې رنګ وی دا په دې هوا کې د یو ځای نه بل ځای ته تور راتلو د دې رنګ به موږ ته ښکارېدو. خو دا الله پاک داسې پیدا کړلی چې د دې رنګ نشته. بله پکې څه خبره ده اورډرلیس. اوس اکسیجن چې دی موږ راکاږو موږ په پوزه راکاږو خو موږ د دې بوی چې دا د دې چې کوم بین دی هغه موږ نه محسوسوو. لکه موږ د خپل مرګه پورې دا اکسیجن به موږ راکاږو. اوس یې موږ اکسیجن راکاږو 24 ګنټې موږ دې بین محسوسېږي نه محسوسېږي. الله پاک دا داسې پیدا کړلی چې د دې بین نشته. بل څه دی ټیسټلیس. ذایقه هم نشته. اکثر موږ داسې وکړو چې اکسیجن چې دی موږ چې دی په دې خوله باندې چې دی اکسیجن چې دی نه نوځي. خو زموږ په ژبه باندې د دې ذایقه چېرته لګېدل ده نه ده لګېدلې. نو دا د دې درې خصوصیات دي چې د دې رنګ نشته، بوی نشته او د دې ذایقه هم نشته. بله پکې څه خبره ده سپریټډ بای لیکویفیکیشن. که د یو څیز دپاره اکسیجن ته زموږ ضرورت کوي یو ایکسپریمنټ دپاره یا د بل څیز دپاره او موږ دا اکسیجن موږ د دې هوا نه موږ اخلو نو هغې نه موږ دپاره یو ټکی استعمالوو لیکویفیکیشن. لیکویفیکیشن دې ته وایي چې په یو ځای کې موږ ټمپریچر چې دی ډېر زیات یخ کړو. چې کله موږ ډېر زیات یخ کړو نو دغه اکسیجن چې دی نو دا بیا لیکوډ شکل ته چې دی بدلېږي. لیکوډ شکل څنګه دی قطرو شکل ته چې دی بیا بدلېږي. ٹھیک شو؟ نو اکسیجن چې کله موږ د هوا نه اخلو نو هغه موږ په لیکویفیکیشن باندې لیکویفیکیشن دې ته وایي چې چک چاپېره ماحول چې دی هغه موږ یخ کړو. د هغه یخوالي د وجې نه دا کم اکسیجن چې دی نو دا لیکوډ حالت ته بدل شي او موږ یې واخلو. دوی په پوه شوئ؟ بیا ما لیکل دی یوزز د دې استعمال سره. نو استعمال یې دا دی اسینشل فار بریدینګ. اسینشل موږ وایو ضروري. فار بریدینګ د ساه اخیستو لپاره. د ساه اخیستو لپاره اکسیجن چې دی ډېر زیات ضروري دی. که دا اکسیجن نه وي نو انسان به څه شي مړ شي. برید موږ وایو ساه اخیستو ته. نو اکسیجن چې دی ضروري دی. بله پکې څه خبره ده responsible for process of burning and decaying. اوس یې کوم دوه خبرې دي. یو برنینګ دی یو ډیکیینګ دی. ٹھیک ہے؟ برنینګ موږ وایو یو څیز سوځي. چې کله یو څیز سوځي نو چک چاپېره دی اکسیجن. ٹھیک شو؟ که دا اکسیجن نه وي تاسو یو څیز ته اور ورته کوئ نو دغه څیز به بیا اور نه لري. پوهېږه خبره؟ چې کله یو څیز سوځي نو چک چاپېره دا اکسیجن اخلي ځکه چې دا اکسیجن ګرځي. نو دا اکسیجن دا چل کوي چې د یو څیز په سوځولو کې مدد ورکوي. خو چې کله دا اکسیجن ختم شو دا اور بیا یو څیز ته نه لګي. او چې کله اکسیجن نه وي بیا یو څیز ته اور ورنه لګي نو زموږ ضرورت بیا پوره کېږي. بل دی ډیکیینګ. چې کله یو څیز ښکا کېږي د ښکا کېدو دا فایده ده چې کله یو څیز ښکا شي نو په دې باندې پنجه یې راشي. پنجه یې د بکټیریا په شان مایکروسکوپیک ارګانیزم دي. داسې څیزونه دي چې هغه مایکروسکوپ باندې وینو. نو پنجه یې راشي دغه څیز خوري دغه څیز چې دی ختموي. اکثر تاسو خیال کړئ یا زموږ سره سپی یا زموږ سره خر دا مړ شي. ټیک ده؟ نو لږې ورځې بعد یا 2 هفتې بعد دغه سپی چې مړ شوی دی یا چې دی خر مړ شوی دی د دوی دا جسم د ځمکې نه ورک شي. دا ولې ورک شي؟ دا څښا کېږي. دا څښا کېږي نو د چا په مدد سره؟ د اکسیجن په مدد سره. د اکسیجن په مدد سره پنجه چې د هغه راځي او دغه څیز خوري او دا جسم چې دی لږې ورځې بعد دغه ځینې ورک کېږي. د اکسیجن پیدا شوې که نه؟ بله سره چې liquid oxygen is used as a fuel in space shuttle.
سپیس شټل داسې یو څیز دی چې دا له پاسه سپیس ته خیږي خو د لږ ځای پورې دی دا خیږي ټیک ده نو په دغه سپیس شټل د تاسو پر روان چې پروت وایي نو په هغې کې چې د کوم لیکوډ اکسیجن چې دی اکسیجن دی خو د اوبو په شکل نو هغه د څه پسې استعمالېږي ایندن مونږ وایو پیور لکه څنګه چې موږ سره پېټرول یا ډیزل په ګاډو کې استعمالېږي نو دغه شان زموږ سره سپیس شټل دی چې هغې کې دا اکسیجن استعمالېږي خو د ایندن پسې استعمالېږي لیکوډ اکسیجن او دغه سپیس شټل چې دی دې چې د جاز په شان یو څیز چې دی بره وړي ٹھیک ده سپیس شټل داسې په آخر چپټ په تفصیل باندې وایي ها بیا زموږ سره بل یو څیز دی اکسي اسیټایلین پلان از یوز ان کټینګ ان اینډ ویلډینګ اکثر به تاسو لیدلي د اوسپنو دا کار چې کوي شټین دا کار چې ته موږ وایو اوسپنه کټ کوي او چې دی ویلډ کوي تاسو خیال کړئ داسې اساسي راغستی هغه ټوپک غونته کوي او اوسپنې چې دی ور سره ویلډ کوي هغې نه اور چې دی هغه شعله غوندې خارجي ښه شو هغه شعلې ته موږ څه وایو اکسي اسیټایلین پلان په دغه کې موږ د اکسیجن چې دی استعمالېږي نو په هغې په ذریعه باندې اوسپنه کټ کوي او اوسپنې چې دی یو بل سره ویلډ کوي ټیک ده نو په دغه ځای کې هم د اکسیجن پایده ده بیا دی یوز ان هاسپټل کله چې یو انسان ته د اکسیجن کمی راشي دی هسپتال ته ویشي نو هغه ځان کې دا یو اکسیجن وي نو هغه ماسک ورته ولګوي سلنډر تاسو لیدلی نو باقي اکسیجن وي داسې اکسیجن نه لکه څنګه استعمالوو په بله طریقې خو د دې پیدا ورکوي نو هغه چې دی اکسیجن چې دی انسان پرې پروت چې دی رسي او هغه پرې ژوندی چې دی نه هغه پاتې کوي پوه شوې نو دا د اکسیجن خصوصیاتو او دا چې دی زموږ په روزمره ژوند کې دا په کوم ځای کې استعمالېږي صرف تاسو ونه وپېژنئ کوم څیزونه چې ما وویل دا وپېژنئ سپیس شټل چې دی هغه څه کار کوي هغه سپیس ته خیږي خو د لږ ځای پورې خیږي باقي لیکوډ اکسیجن چې دی د اوبو په شکل اکسیجن چې دی د تیلو په ځای چې دی هغه هم استعمالوو بل اکسیجن چې دی د سوځېدو کې د یو څیز په سپا کېدو کې مدد ورکوي د ساه اخیستو لپاره هم استعمالوو او د اوسپنې کټ کولو او د ویلډ کولو لپاره هم استعمالوو او بل دا په هسپتالونو کې استعمالوي زه پر پوه شوئ بل اکسیجن چې دی موږ 24 ګنټې پورې راکاږو خو د دې بین چې دی په موږ باندې نه لګي او موږ په پوزه باندې راکاږو ځکه چې دا ګیس الله پاک داسې پیدا کړی بل د دې ذایقه نشته او رنګ یې نشته که رنګ یې وي هم ته پته لګېده که ذایقه یې وي نو اکثر موږ اکسیجن په خوله راکاږو نو ته پته لګېده ټیک شو او اکسیجن چې کله موږ د دې هوا نه اخلو نو هغې لپاره موږ ورته استعمالوو لیکویفیکیشن د هغې طریقه دا وي چې موږ ورته ماحول یخ کړو نو دغه اکسیجن چې دی دا اوبو شکل کې چې دی هغه بدلېږي بیا موږ دې پر پوه شوئ ها نو دا اکسیجن هم په دې بل ټاپ کې انشاءالله چې